فرشته مو د ایمان او عقیدت د کله شلېږي فرشته مو د ایمان او عقیدت د کله شلېږي دا قام مې د ازل نه تر ابده د مولا دی او په غوږ کې د اذان تر مانځه د جنازې پښتون خو د زیږون نه تر نهله د مولا دی صرف دغه یو څو شعرونه خو بس اجازه غواړم چې ملګري پاتې دي دانش صاحب چې زما زړه ورته ژړا کوي نو واوا کوي چې زما زړه ورته ژړا کوي نو واوا کوي په ما چې هره ناروا کوي نو واوا کوي او د هغه خپله ښځه دا په اووه پردو کې ساتي د هغه خپله ښځه دا په اووه پردو کې ساتي خو چې د بل ښځه ګډا کوي نو واوا کوي چې د بل ښځه ګډا کوي نو واوا کوي او د خدای خاطر وکړي بې ځایه درد د مرګ سبب وي دا شعر محبوب جان ته راغی چې د خدای خاطر وکړي بې ځایه درد د مرګ سبب وي لوی تباهي چې هم د چا کوي نو واوا کوي د خدای خاطر وکړي بې ځایه درد د مرګ سبب وي لوی تباهي چې هم د چا کوي نو واوا کوي او د غربت لفظ نه د خدای خاطر وکړي بې ځایه درد د مرګ سبب وي لوی تباهي چې هم د چا کوي نو واوا کوي د غربت غږ زما د قام ذهنیت دومره پرېږدي صدر صاحب د غربت غږ زما د قام ذهنیت دومره پرېږدي چې دړۍ سوټې د چا خوا کوي نو واوا کوي د غربت غږ زما د قام ذهنیت دومره پرېږدي چې دړۍ سوټې د چا خوا کوي نو واوا کوي زما د قام مشران خپل په بله کش راکاږي چې د پښتون د سر سودا کوي نو واوا کوي زما د قام مشران خپل په بله کش راکاږي چې د پښتون د سر سودا کوي نو واوا کوي او تاجه د دې دنیا دستور دی خفه کېږه مه خو تاجه د دې دنیا دستور دی خفه کېږه مه